بسم الله الرحمن الرحیم د شرق اړه تلویزیون او په امریکا کې د شرق ګلوبل تلویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو اردوونکو السلام علیکم په دې هله چې روز روښ خلاصو کار اوسئ د نن خبرو خبرونه دا په خبرونه کې تازه مارشال هلی مرګلې په دوستانو یم هڅه کوم اوسنۍ خبرونه کې یو مهمه مسله باس کوچل البته د اسلامي امارت لخوا د مانفوز اشخاصو د بیرته راستنولو کمیسون جوړېدل دي. تېره اونۍ اسلامي امارت اعلان وکړ چې هغه اشخاص چې تقریبا بانفوزه څیرې په تېر نظام کې یو هیواد بهر وتلي دي داسې یو کمیسون یې جوړ کړ چې هغه به بیرته راستنوي او هغوی ته به قینات ورکوي. چې په دغه کمیسون کې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان منتقي او د کانونو پټرولیم وزیر ښاغلی شهاب الدین دلاور البته پکې دي او مشري ښاغلی شهاب الدین دلاور کوي. که څه هم که یو طرف ته د دغه کمیسون لخوا هرکلی وشو چې دغسې کمیسونونه جوړېږي تر څو افغانان بیرته په یو ټغر سره راټول کړي او پخوانۍ طرفګنۍ او په اصطلاح ژبه بدایې له منځه یوسي او د یو ملي نظام دپاره کار وشي. خو له بل لورې بیا یو شمېر خلک انتقاد کوي چې چېرته یو ځل بیا د شل کلن تیر نظام هغه څیرې چې په اصطلاح باندې په نوم باندې سودا کول په اصطلاح د یو قوم په نوم یې سودا کول او د یو سمت په نوم یې سودا کول هغه بیرته راغوښتل کېږي نظام کې شریکېږي. دا به د افغانانو لپاره لوی سرخوږی وي. موږ په اوسنۍ خبرونو کې په همدغه مسله بحث کوو چې دغه کمیسون جوړېدل به څه اغېز ولري او څومره مهمه ده چې هغه افغانان چې هېواده بهر وتلي دي لږ تر لږه په قومي لحاظ باندې په سنتي لحاظ باندې نفوذ لري هغه بیرته راستانه شي. ماسکا سره دوه درانه او قدرمن میلمانه لري ښاغلی استاد شیرزاد کاموي همدارنګه ښاغلی غلام احمد لوګر دوه تاسو مشه سیمه خیر استاسو استاس پهل کې تاسو راځو په ټوله کې د کمیسون جوړدل څومره مهم غني تاسو ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. و بعد اهلی میشب اول تاسو ته بیا درانه استاس ته هم دارنګ استاس محترم او درانه کارکونکو خپل مؤمن ولستر زلکم سلامونه وایم. حلیمی صاحب ډیره ښه اقدام شوی دی او طالبانو مخکې څو ځلې دا ویلي وو چې موږ په قرار په قرار باندې د نظام ټول شموله کېدلو ته په قرار په قرار قدمونه وراخلو. نن یوازې ته همدا وویلو چې ډېره عجله مه کوئ. یو نظام په کل کې یو لوی نظام په اصطلاح په صفر کې ظرف شوی دی ځکه ټول نهادونه زیاتره ړنګ شوله. نو د داسې یو لوی نظام چې هغه په کلي ډول باندې ړنګ کېږي او د هغې بیرته فعالول او د هغې بیرته مثلا په کار اچول دا یو اسانه خبره نه ده. موږ بار بار دا خبره کړې ده چې حتی که یو کور څوک د یو ځای نه بل ځای ته انتقال کړي نو په میاشته میاشته د کور هغه نظام نه جوړېږي چې څه چېرته کېږي کو چېرته کېږي چپرکټ چېرته دی او کوم اتاق د خوب او کوم د ناستې. نو په یو نظام چې په دومره لوی دغه سره چې ړنګ شوی وي د هغې لپاره وخت او زمان په کار دی. طالبانو په خپل په دې برخه کې په خپلو تعهداتو باندې چې څنګه خلکو ته وعده ورکړي وه ولس ته ویلي وو چې موږ په قرار په قرار د دې نظام په اصطلاح ټول شمول کېدو خواته روان یو ولې وخت راته راکوي. نړیوال البته په دې کې یو تعداد هغه کسانو چې هغې د اسلامي نظام سره یا وویو چې د اسلامي امارت سره دښمني وه هغوی هر څه ډېر زر وغوښتل او همدا ورته بهانه وه چې شپږ میاشتې تېرې شوې او نن اووه میاشتې تېرې شولې او په نظام کې هېڅ جوړ نه شول. نو هغه ده چې نن بیا یو داسې یو اقدام واخیستل شوي چې موږ یې په نیک پال باندې نیسو. هغه په دې معنا باندې چې هغه څیرې چې هغه په فساد کې ککړې نه دي هغه څیرې چې واقعا په دې شل کلن نظام کې یا د هغې نه مخکې چې په نظام کې وو او هغوی مثلا خیانت نه دی کړی فساد نه دی کړی رشوت یې نه دی اخیستی ولس یې نه دی ځورولی دا د هغوی حق دی ځکه افغانستان د هغوی ملک دی وطن دی دلته لوی شوی دی د همدې خاورې بچی دی باید هغه راوغوښتل شي او راشي. خو په دې شرط چې د هغه لمنه پاک وي د هغه په لمن باندې د دې ولس د ځورېدلو او د دې مصیبتونو داغ نه وي د ده په تندي باندې. نو ښه خبره ده. ولې خبره په دې کې دا ده چې یو تعداد خلک دا هم رښتیا وایي او دا غوښتنه هم په ځای باندې ده چې هغه ککړې څیرې چې په اصطلاح په دې شل کلن نظام کې هر څه پیدا کړه دا ولس یې په بیګانه خلکو باندې ووژلو کلي کورونه یې وران کړل ځمکې یې شاړې کړلې او افغانستان یې په نړیواله سطحه د فساد په ردیف کې راوستلو د مفسدینو د مفسد هیوادونو په لړۍ کې راوستلو. همداسې داسې خلک په اصطلاح ښاغلي اشرف غني دې نظام ته را داخل کړل
چې هغه دیسانت شول د بیرون نه دیسانت شول او راغله افغانستان ته او په اداره کې هغه پوستونه ورته ورکړل چې هغه اصلا د هغې تجربه نه درلودله یوازې د دې دپاره واسه چې د هغه ډله او ټپله او ملګري او یاران او دوستان یا یې د ښځې یا یې د اوښو د دې دوستان هغې راوسته او په دې نظام کې شامل کړل او بالاخره تاسې ولیدل چې حتی د بانکونه یې چور کړل هغه څوک چې د خپلو د هرې لارې نه چې و بانک یې تاسې ولیدل چې چور یې کړ او د هغې په اصطلاح هغه د فساد هغه بوی حتی نړیوال هم په دې باندې بار بار انتقادونه کړي وو داخل د دې کې همداسې کسان چې بیا راځي لکه مثلا باید نوم یې واخلو دنیا کړي وو داخل د دې کې همداسې کسان چې بیا راځي لکه مثلا باید نوم یې واخلو چې ولس ته واضح ولس ته واضح هم دي لکه مثلا اتانور همداسې لکه مثلا صالح امرالله صالح چې حتی د خدایي دعوه یې کوله او حتی تر دې حده پورې دی په دې خپل بغاوت کې او دی په دې خپل غرور او قبر کې پورته لاړو چې وکیل د پارلمان ته وویل چې زه تا دوزخ ته لیږم جهنم ته دې لیږم یعنی دومره حده پورې یو څوک چې بغاوت کوي او یو څوک چې مثلا قبر او غرور کوي نو داسې کسان که راځي یا مثلا محقق دی یا مثلا دا نور کسان دي چې د هغوی فساد بالکل ښکاره دی تاسې ولیدل د دوی بلډینګونه د دوی سرایونه د دوی د ضد د مرمۍ موټرې چې دا اوس تاسې ګورئ چې د ځینو کورونو نه تاسې ګورئ چې ټانکونه زرهدار ټانکونه راایستل کیږي د ځینو کورونه مثلا امریکایي سلاګانې راایستل کیږي ګورئ چې تاسې د مرمۍ ضد ګاډي او موټرې راایستلی کیږي د هغې نه علاوه تاسې ولیدل چې په پنجشیر کې مثلا د لونا او د سکاټ او دا مرمۍ د هغې ځای نه راووتلې دا د څه دپاره دوی ساتلې وې د دې دپاره چې دا نظام وننګوي د دې دپاره چې په دې نظام کې هم برخه واخلي او هم مخالفت وکړي نظام یې تر دې حده پورې هیرولی او خصوصا اشرف غني داسې یو څوک نه و چې هغه دې په اصطلاح واقعا مقاومت وکړي او د ده شاته دي داسې یو ډله ټپله اوسي چې هغه د ولس د منځه راوتلي ډیسان شوي خلک یې راوستل چې د هغوی شاوخوا ته هیڅوک هم نه و بس صرف هم یو نفر و د خارج نه راوستلو کوم وخت کې چې په ده باندې مثلا فشارونه راتلل د مخالفې ډل نه ووایم چې د شمال د اتحاد نه مثلا چې کوم فشارونه په دې راتلل دا ټولو ته تسلیم و هم یې نظام خوړلو هم یې نظام ننګولو هم یې د ملت د ملت دارایی د ملت هغه شتمنۍ چې کومې وي هغه یې ټولې ویوړي په پنجشیر کې ځای په ځای کړي د دې لپاره چې که چېرته دوی ته په آینده نظامونو کې سهم نه ورکولی کېږي نو بیا به د نظام سره د دې سلا په ذریعه باندې به دوی بیا جګړه کوي او هلته به بیا خپل سهم اخلي او یا به نظام راچپه کوي او قدرت به په لاس کې نیسي دا څیرې که راځي زه فکر کوم چې که طالبان په اصطلاح دومره تنازل وکړي چې دا څیرې ومني زه فکر کوم چې ملت یې ورسره نه مني ستاسې برداشت دی استاد ملت زما برداشت زه په صفت د یو ورکوټي شاګرد حقوقو او د سیاست زه وایم چې څنګه کېدلی شي یو یزمودر ازمودن خطا څنګه کېدلی شي چې هغه کسان چې دا ملک یې دا شل کال یې دا ملک چورو چپول یې کړ او نن ګوري چې دا فقر بانکونه چور شو دا نن چې دا فقر را روان دی دا خو د دې اوو میاشتو سوغات د امارت اسلامي سوغات نه دی که نه دا خو د شل کالو سوغات و چې تاسې لیدل چې په د ښارونو د لویو ښارونو په چوکونو کې به په زرهاو کسان ناست و کار به ورته نه پیدا کېده او ماښام به خالي لاسونه خپلو بچیانو خپل کور ته تلله دا د کوم نظام دغه وه سوغات دا د هماغه نظام سوغات چې سپین چکونه ورته راغله دا د هماغه نظام سوغات چې پیسې ورته په میلیاردونو ډالر ورته راغلل ما تر اوسه پورې په افغانستان کې د دولت لخوا نه د یو شپخانه ونه لیده چې جوړه شوې چې هغه په یو نړیوال معیار باندې او زموږ د هر ورځ په بندرونو کې زموږ زنانه او زموږ ځوانان او زموږ سپین ږیري هلته ډبول کېږي بې عزته کېږي شپې شپې هلته په شګو په کاڼو کې پراته اوسي یوه معیاري شپخانه دې جوړه نه کړه یو پوهنتون دې ماته وښي چې د نوې جوړ کړی وي یوه فابریکه دې ماته وښي چې اقلا یو زر کسان خو هلته مصروف شوي اوسي چې بېګا ته یو مړی مثلا خپلو بچیانو ته هغه کړي یو دارالیتام یو دارالمساکین دا خو دې ماته وښي چې دا یتیمان پکې ده راټول کړي یو زر دوه زره یو پنځه زره کسان پکې راټول کړي او په هغې ځای کې عاش او عبادت وکړي او هغه په اصطلاح د هغې اواز ونه وځي په ښارونو کې ګدایي ونه کړي هغه ماشومان چې هغه ضرورت یې تعلیم ته درلودل هغه ضرورت ماشومان چې هغه د مینې او محبت ته مثلا ضرورت لرلو د پلار او مور ته نه پلار ته لاړه مور یې ته نه لاړه له کورونه یې بمبار شولو هر څه یتیم په ژاک باندې پاتې شولو پیسې هم دوی واخیستې وتښتولې زه به دې ملت ته حیران یم زه به مثلا د امارت اسلامي ته حیران یم چې داسې څیرې به بیا څنګه راولي که دوی هم غواړي امارت اسلامي به هم غواړي ملت یې نه قبلوي اول زه
کدی راشی دا ولنه کس به چې د دې په ضد به مبارزه کوي چې هم په مظاهری را وباسي هم په ټلویزیونونو کې او په په میډیا کې هغه څه چې د دوی کړی دی هغه ټول به همداسې د الف نه تر یا پورې دا ټول زبرسیره کوم او د دنیاوالو مخ ته بیا کینم لکه هرمیشه هم چې کړی دي هیڅ امکان نه لري چې دا څیرې دې راشي. ښه خبره ده چې هغه کسان چې هغه مثلا د هغې لمن په اصطلاح په بدی کې ککړه نه ده هغه راشي باید دې ملک سهم واخلي او په ډېر صداقت سره باید دلته کار وکړي. نور دا تصور او دا خیال ونه کړي چې زه پس د دې نه مثلا رالمه نوې رالمه لکه د نورو غونې سرینه او اپارټمنونه پیدا کړم په دې فکر کې د نور نه اوسي که راځي د دې لپاره چې خاص د الله د دې اولس د فقر او بېچارګۍ په خاطر باندې غواړي چې دلته خدمت کوي راځي شي لمن ورته د دې ملت دغه ده ملت ورته هرکلی کوي په غېږ کې نیسي محبت ورته ورکوي د هغې نه به زیات ورته ورکړي لکه څنګه چې په خارج کې تاسې ګورئ په خارج کې په څه جلت باندې دوی ژوند کوي هلته څوک لګیا دي مثلا پیزا سرویس کوي څوک په هوټلونو کې لګیا دي څوک مثلا په زر زر په کمپونو کې پراته دي تر اوسه پورې دا چې تښتېدلي دي یو تعداد دی. خو زه دا فکر کوم چې د طالبانو د دې کمیسیون د هڅو سره سره هم که دوی وکړي هغه کسان چې په دې ملک کې فساد کړی دی او په دې ځای کې مخ تور دی هغه بېرته نه راګرځي ځکه هغه د خپلو اعمالو نتیجه به دې ځای کې ګوري. ما مخکې د قرآن عظیم الشان یو آیات تاسو ته ولوستلو الله جل شانه فرمایي وایي زه وایي د یو قوم مشرانو ته هدایت ولیږم هغوی هدایت نشي هغوی د الله لاره ونه نیسي هغوی د الله نه ایره ونه کړي هغوی د ولسونو نه شرم ونه کړي نو بنان الله بیا څه کوي د دوی دا دنګې ماڼۍ بیا رانسکورې کړي ماڼۍ خو د دې رانسکورې نه کړې دي ماڼۍ خو ټولې پاتې دي خو څنګه تېنه ورته پاتې شولې تېنه څنګه تېنه ټول وتښتېدل یو دم دا زه ولې نه تښتم دا ته ولې نه تښتې دا ستا همکاران ولې نه تښتې خو هغه دا دی چې زمونږ په ایمان او وجدان او په اصطلاح په دغه کې م دا نشته دی چې مونږ به دې ملک ته خیانت کړي او یو چاته به هم ضرر هغه کړي ولې هغوی ته وتښتېدل دا خاوره ده دا یې ملک دی په مستیو کې او په ښو ورځو کې د دې ملک کې وي ولې چې اوس پینیستي راغله اوس مثلا دنیا سره بایکاټ وکړو دنیا په تنها پرېښودله اوس دې دا ملک پرېښودلو ولاړې وتښتېدلې دا چې هغه خپله ځان مجرم ګڼي او پوهېږي په دې باندې نو په دې خاطر باندې زه وایم چې طالبان باید زه طالبانو ته هم او د ولس ته هم وایم چې ولسه بې حوصلی کېږم طالب ته هم وایم چې بې حوصلی کېږم دنیا تا ته احتیاج لري خصوصا ګاونډ هېوادونه ته خصوصا اروپا ځکه چې افغانستان په ستراتیژیک موقعیت داسې دی وروسته بحث کوو چې احتیاج نړیوال د افغانانو سره څه دی لږ وروسته پس ته راځم په ټولو کې ستاسې ارزونه څه ده دغه وروستی کمیسیون چې ټاکل شوی اسلامي امارت غواړي بانفوذه څیرې بېرته افغانستان ته راولي استاد وایي چې هغه کسان چې په فساد کې ښیل دي ولس یې کړولی دی هغوی راوستل به د افغانانو د بغاوت باید شي په اصطلاح باندې غبرګون باید شي په عین وخت کې خلک چې پاک دي او په اصطلاح خدمت کولی شي هغه هرکلی ورته وایي ستاسې ارزونه څه ده فکر کوي اسلامي امارت انعطاف وکړو غواړي چې په اصطلاح د نړیوالو فشار له امله هغه څیرې بېرته افغانستان ته راوړي چې هغوی په تېرو فسادونو کې ښیل دي. حلیمي صاحب بسم الله الرحمن الرحیم حلیمي صاحب دا دې ځای ته چې مثلا استاد دی سپینګیری دی زه یم سپینګیری دغه څلوېښت کاله په دغه نظام کې پاتې شوی یم موږ چې کوم څه ویو یوازې دې په خاطر ویو چې د موجود نظام دپاره عبرت شي او دوی داسې څه ونه کړي لکه تېر کې شي وو په تېر کې تاسو دا د یادولو وړ ده او زموږ اوسنی نظام باید ته عبرت واخلي. په درې څلوېښت کالو کې زموږ حکومتدارانو او دولتدارانو یوازې د خپل دغه کوم راز د دولتدارۍ چې وو او د حکومتولۍ کوم راز چې وو دا د خپل بادار سره شریک وو او د خپل ولس او خپل ملت سره دوی کوم راز نه درلود او ملت یې یوازې داسې وکارول لکه سړی چې د سون لرګي کاروي او ویې کارول او پسې لاړ. عالمی صاحب دلته چې هر ډله قدرت ته رسېدلې ده استاد دی حقوق پوهنځي استاد دی موږ یې شاګردان یو موږ سیاسي مبارزه هیڅ وخت کې نه کړې په تیر کې چې موږ قدرت ته پی ورسېږو او قدرت د سیاست د لارې راو خو دایم هم هڅه کړې ده چې د زور د لارې ځان قدرت ته ورسو او کله چې موږ د قدرت د لاسته راوړلو هڅه کوو دغه خپل پرسونل یا خپل دغه ځواک داسې ساتو چې دا دائم د دې ملت سره په نفرت کې روزو دا ځواک زموږ د ملت سره په نفرت کې روزل کی
دواندار ډول دا سبق ورکول کېږي. کله چې موږ واک ته رسیږو بیا دغه ځواک زموږ په نفرت کې دا هېڅ د دې توان نه لري چې ملت ځان ته رانږدې کړي، یا دوی ځان په ملت کې مدغم کړي او یا ملت په ځان کې مدغم کړي، ځکه دا زغم ته ضرورت لري. دا هغه څه دي چې موږ وخت رانه ضایع کوي او د دې وخت ضایع د دې باعث کېږي چې بیا نو موږ د یو نوي ناورین ښکار کېږو، ځکه که تجربه مو لاسته راوړو وخت رانه تېري. لکه دا په تېر کې موږ وکتل، کله چې موږ تجارب لاسته راوړو چې فلانې غل دی، فلانې خارجي و، خو تذکیره دلته اخیستې وه، زموږ ستاسو رئیس دی دغه و، د عمومي افغانستان بانک و، یوازې تذکیره اخیستې وه. دا تجربې چې موږ لاسته راوړلې، خو موږ نه وخت تېر و، نو موږ باید د دې نه وروسته په موږ ناوخته نه شي. مهمه خبره څه دی چې موږ په استعدادونو کار نه دی کړی. کله چې موږ په استعداد کار وکړو نو په زور موږ خواستې خپلې په چا باندې نه منو. موږ په تېرو کلونو کې وکتل چې زموږ نظامونو ټولې خواستې په زور په خلکو باندې تحمیلولې. استعداد دائم ظرفیتونه جوړوي او زور ناخوالې زیږوي. چې دا اوس موږ ګورو چې موږ د ټول د ژوند هغه په ډېرو ټیزې سطحې نعمتونه چې دي د هغې نه موږ شي بې برخې. دا څه شی دی چې موږ استعداد ته ترجیح نه ده ورکړې، دائم زور ته ترجیح ورکوو او زور موږ دې حالات ته ورسول. حلیم صاحب په درې څلوېښت کالو کې د استعداد او زور مقابله ده، او استعداد په دې درې څلوېښت کالو کې چې موږ تیر شو را باندې استعداد او زور مقابله کوله. زو استعداد غریب مغلوب دی چې اوس یې دا توان د لاسه ورکړی دی چې د سبا ورځ دپاره موږ نه زه یو نظامي یمه او استاد دی او پوهنتون استاد دی، د سبا ورځ دپاره موږ د خپلو سیاستوالو په هکله وړاندوینه نشو کولی. یعنې د کله چې استعداد مغلوبیږي دلته د تحلیل او تجزیې توان له منځه ځي، ځکه باور نه وي. نو مهمه خبره دا ده چې موږ باید په استعداد کار وکړو تر څو ظرفیتونه جوړ شي، او کله چې ظرفیتونه جوړ شو موږ به په ژوند کې د نعمتونو خاوندان شو او زور ته به هم د پای ټکی ایښی. حلیمي صاحب دا وطن استاد پرې پراخ وغږېده، دا وطن وطن د ټولو دی. اوس حتی ته په تلویزیون کې داسې مه اورې، د رسنیو له لارې اورې چې داسې انسانان شته دی چې هغه اصلا د افغان د کلمې سره حساسیت لري. داسې خلک شته دی چې په دا تلویزیونو کې موږ نن سبا ګورو چې دی اصلا ځان افغان نه فکر کوي، وایي چې زه افغان نه یم، زه تاجک یم، زه ازبک یم، زه هزاره یم. دا خلک موږ په ټولو تاجکو د تاجکو ازبکو او هزاره وو او نورو قومونو حساب موږ په داسې خلکو نه کوو. دا هغه څوک وو چې پرون هم اخلالګر و، نن هم اخلالګر دی او وروسته به هم د دې نه دا خلک اخلالګري. اوس موږ دپاره دا خلک چې دي دا وطن د که څوک په هر قوم کې اوسي، که څوک په هره ژبه اوسي، که څوک په هر مذهب کې، دا د ټولو دی. خو یوازې څه شته ضرورت دی، استاد پرې وغږېده چې هغه پېژندل شوې څېرې دي، هغه اصلا په هغې باندې موږ د افغان حساب نه شو کولی، ځکه که افغان وی نو موږ به په دغسې حالات باندې نه مبتلا کولو، ځکه په دوی باندې نړیوالو حساب وکړو د بون په کانفرانس کې او په تا یې راوتپل. خو دوی خو افغانو داسې نړیوالو هر څه تقاضا لرله، نړیوالو دوی ته هر پلان ورکړی و، خو دوی نن هېڅ د افغان د بچي باید په ما باندې ترحم کړی وی. استاد اشاره وکړه هیڅوک دوی نه مني، خو داسې اشخاص موږ لرو که دوی په هره ژبه دی موږ باید د زغم توان پیدا کړو. یو شلو ګره سره ډېر مهم دغه دا چې نړیوال فشارونه په دې وروستیو کې زیات شوي دي. د رسمیت پېژندلو موضوع سره سره چې نړیوالې اسلامي امارت نه غواړي، هغوی غواړي چې په اصطلاح په خپل غېږ کې پخوانۍ څېرې ومني، لیستونه ورکړل شوي د وزارتونو. څه فکر کوي دغه کمیسیون جوړېدل به د هماغې فشارونو یوه برخه وي تر څو لږ تر لږه نړیوال په دې قانع کړي چې دوی هڅه کوي هغه څېرې بېرته راولي چې په اصطلاح په تېر نظامونو کې پاتې شوي دي، یا مخور په نامه، یا د سپین ګیري او یا په اصطلاح باندې د یو حزب د مشر په نامه پاتې شوی دی او دلته په قدرت کې و. یعنې ستاسې برداشت څه دی؟ حلیمي صاحب زه د بانفوذه کلمې سره کاملا څوک وایي چې فلانی بانفوذه دی زه له دې کلمې سره مخالف یم. زه یوازې په دې سره موافق یم چې څوک با استعداده دی، څوک وطن پاله دی، او څوک دغه دوه ارزښتونو ته
چې هغه زما دینی او ټولنیز ارزښتونه دي. دغه دوه ارزښتونه د عمیقاً په دې کې مطالعه لري او دی پیژندلی دي او په دې باندې پوه دی چې ماته دینی دین څه ارزښت لري، زما وطن ماته څه ارزښت لري، زما ټولنه څه ارزښت لري. دغه خلکو ته نه دین ارزښت لري، نه ورته دا ټولنه ارزښت لري، نه ورته او دا کوم وفادار خلک نه دي. په دې باندې که طالبان د خپل قدرت د ساتلو د خاطره چې دوی 15 کاله یا 10 کاله خپل قدرت ته دوام ورکړي او دغه خلک د بانفوذ اشخاص پناه. سوال هم دا ده، فکر کوي طالبان به دا کار وکړي؟ تقریبا 2 کاله په قطر کې د امریکا سره مستقیم خبرې وي. طالبان په خپل دریځ کې هیڅ انعطاف ونه ښود، هغه څه چې غوښتل هماغسې وغوښتل او تقریبا په هماغه شکل افغانستان ته راغله. یعنی فکر کوي هغه اوسني فشارونه چې نړیوال یا غربیان په طالبانو یا په امارت واردې تر څو په رسمیت پېژندلو کې ورسره همکاري وکړي، طالبانو دومره انعطاف کړی وي چې لاړ شي هغه پخوانۍ څېرې چې هغه سولیدلې څېرې ورته وي او په اصطلاح باندې متنفرې څېرې چې خلک ورسره نفرت لري هغه بېرته راوړي واګې لاس کې ورکړي یا په بغي کې ونیسان سره. حلیم صاحب، یوه خبره ډېره مهمه ده، هغه دا ده چې په دې باندې موږ قانع استاد اشاره درلودله چې موږ په دغه اوس حالات کې د فقر د خط لاندې او ډېر بد حالات لرو. د طالبانو لپاره یوه خبره ډېره مهمه ده چې هغه د خپل په داخل کې د دې پالیسي او ډیپلوماسي باید مقطعي نه اوسي. مقطعي پالیسي او ډیپلوماسي د ملت په وړاندې دوی باید د دې پالیسي چې اوسي روښانه پالیسي ولري. دا ملت په دې څلوېښت کالو کې دا ملت دروغ ستړی کړی دی. طالبان باید خپل پالیسی او ډیپلوماسي په اختیار سره د ملت سره په داخل کې خیم په داخل پخکارته کو باندې باید دوی سره وغږیږي. هر عمل چې دوی کوي که دا یو ګام ونیسي، که یو ګام طالبان مخ ته ځي، دا باید په اختیار باندې ولاړ اوسي. او دغه یو ګام چې موږ مخکې موږ دایم که 10 ګامه مخکې تلي نو 10 ګامه شاته موږ هر څه د لاسه ورکړي دي. که طالب یو ګام مخ ته لاشي او د دې پالیسی او ډیپلوماسي د خپل ملت لپاره اوسي، ضرورت نشته چې د شاته وګوري. یعنی شاته کتل ته هیڅ ضرورت نشته چې موږ شاته امنیت ولرو، ځکه دا ملت دروغ ستړی کړی دی. یو ګام لږ پرمختګ غواړي، خدا باید پر اختیا ولاړ اوسي. او د دغه خلکو په وړاندې باندې دغه خلک که چېرته واقعا طالبان د خپل ملت سره رابطه ولري او خپل ملت ورته ملت ښکاري، نو دغه ډار خو دی دوی هیڅ باید په ځان کې ونه لري، په خپل مغز کې ونه ګرځي. که دا خلک هیواد ته رانه شي نو دا هیواد به خراب شي. په دې خلکو اصلا نه ازبک په دې خلکو باندې باور لري، نه پې ترکمن لري، نه پې تاجک لري، نه پې هزاره لري، ځکه دا ټولو ته هویدا ده ښکاره ده چې دې خلکو په موږ باندې تجارت کړی دی. دې خلکو تجارت وکړه، ځکه تر هغه مازیګره چې دوی فرار کوو، ستا عسکر او ستا افسر په همدغه نامه باندې چې دلته اسلام دی او دلته هیواد دی وجنګېده که نه، او سار ستا هغه عسکر او ستا افسر سار دې برخلي کوو. نو دا اوس دې خدای ووایي چې څوک د دوی په کړو باندې د دې نه وروسته غولېږي. او طالب باید دا مجبوریت ونه ګڼي، خو هغه اساسي نقطه مې لویله چې پالیسي او ډیپلوماسي باید مقطعي نه اوسي د ملت په وړاندې. هر عمل چې کوي پر اختیار یې وکړي که دا یوه خطوه مخته ځي. نړیوال نکو ښاغلی استاد کموي صاحب، تاسو ته راځم. یو مسله بیا هم په انتقاد امارت باندې دا انتقاد ده چې دوی دغه ځینې کارونه نمایشه کوي. په اصطلاح داخل کې یو شمېر سیاسي څېرې یا په اصطلاح باندې کدرونه شته چې هغوی له وظیفونو دندو نه څوک دش کېږي، وظیفې ته اخیستل کېږي، که څه هم هغه په اصطلاح باندې تېره سابقې ډېر نه کتل کېږي. بل طرف دغه ځوابونه د خلکو غوښتل ده، فقط په دې خاطر کې چې پام ځان ته واړوي او لږ تر لږه ځان په رسمیت په خلکو وپېژني. ستاسو نظر په کور دننه د امارت پالیسي تر کومه حده پورې د قناعت وړ ده؟ په اصطلاح نړیوال هم دا خبره کوي، ځانګړې توګه د اروپا د پارلمان استازي تازه ویل چې طالبان باید داخلي مشورې ترلاسه کړي، بهرني مشورې د هغې لپاره مهم دی. لورې صاحب اشاره وکړه، پکار ده چې په کور دننه د خلکو زړونه خپل شي، بیا بندري مسایل خپل حل کېږي. ستاسو قضاوت څه دی؟ حلیمي صاحب ګوري، زه چې تر کوم ځای پورې د امارت کارکوونکي یا مشران چې ګورم په نړیوالو غونډو کې، په داخلي غونډو کې چې ګورم، واقعا ښه سیاست یې لوبولی دی په نړیوال سټیج باندې. همیشه د اسلامي او ملي ارزښتونو چې کوم دي د هغوی نه دفاع کړې ده، هغه څه چې ویلي دي په هغې باندې کلک ولاړ دی. تا
طالب پرونی طالب هم نه دی چې چا دغه ته دی تسلیم شي او تر ننه پورې دا ثابته کړه. خو زه طالب ته هم وایم او دې ولس ته هم وایم دواړو ته چې مه وارخطا کېږئ. ولس ته مې پیام دا دی چې تاسې انشاءالله د ولږې نه نمرو هېڅ چېرته تر اوسه پورې د ولږې ادیرې نه دي جوړې شوې. لږ دغه وکړئ، صبر وکړئ، صبر او تحمل وکړئ. هغه په دې دلیل باندې چې دنیا د افغانستان ستراتیژیک موقعیت چې دی، دنیا دې ستراتیژیک موقعیت ته ضرورت لري. هغه په دې معنا چې دغه لاره چې کومه د افغانستان نه تېرېږي، دا کوریدور چې کوم دی، دا د لرې ختیځ اموال، د هغې تولید شوي اموال، هغه دولتونه چې صنعتي دي لکه چین دی، مالیزیا او مثلا اندونیزیا، دا دولتونه او تر یو حده پورې مثلا چې مخ په انکشاف دی هندوستان او پاکستان، دا ټول د افغانستان د لارې نه تېرېږي او افغانستان کې دوی امنیت ته ضرورت لري. دنیا نن په دې قانع شوې ده چې افغانستان کې تام امنیت راغلی دی. دوی کولی شي خصوصا د دې ګاونډ هېوادونه چې په دې ځای کې پانګونه وکړي، د دې لارې نه مثلا خپل صنعتي اموال چې کومې تولید کړي دي هغه ویسي ان تر لرې اروپا پورې، هغې ځای پورې ورسي او منځنۍ آسیا ته. دا هغه څه دي چې زمونږ ګاونډ دولتونه او هغه زمونږ ګاونډ دولتونه چې د نورو د تسلط لاندې دي او د نورو په اصطلاح د خبرې لاندې دي، په قرار په قرار دې ته آماده کېږي چې طالبان په رسمیت باندې وپېژني. بل استاد، یو پوښتنه کوم، ستاسو خبره قطع کړو ډېر معذرت سره. خبره دا ده چې په اوسنۍ نړۍ کې تقریبا امریکا او اروپا ډېر انوال دي، داخل دي په سیاسي قضایاو کې، سیاسي مسلو داخل دي. د افغانستان په اوسنۍ قضیه کې هغوی ته د سر د هېوادونو په توګه کتل کېږي. سیمې هېوادونه سره ده چې لېوالتیا لري، خو امریکا ته په تمه ده چې هغوی دغه نظام په رسمیت وپېژني. دوی هم ورته په اصطلاح باندې بیا په رسمیت پېژندلو کې خپل کار کوي. ستاسو نظر د امریکا او اروپا لپاره د افغانستان اوسنی ارزښت څه دی؟ تاسو وګورئ، امریکا د ناټو غړی دی او یو اروپایي دولت چې په څنګ کې اوکراین پروت دی. تاسې ولیدل باوجود چې نن سبا شاید اوکراین دغه ته داخل شي، د ناټو پیمان ته داخل شي، ولی منځ کې دا مشکل راغی. او ولیدل چې د دوی کوم طرفداران او ملګري چې وو، یا د دې ډلو ټپله چې دوی سره سر خوځولی او هغې په درد ونه خوړل، نن هغه یوازې پرېښی دی. امریکا ګوره هېڅ ځای کې د دنیا په هر ځای کې چې مثلا دې جګړه کړې بیلو دي ده، لکه اخرنۍ چې په افغانستان کې وبیلله، همداسې په ویتنام کې وبیلله، همداسې مثلا په کیوبا کې فیدل کاسترو چې حملې په هغه باندې وکړله، همداسې مثلا په عراق کې، په سوریه کې، دې ټولو ځایونو کې دي چې تللي دي، هلته وروسته به یې مصیبتونه پرېږدي او دوی کوم خاص دستاور لاسته نه دی راوړی. اخرنۍ په اصطلاح ضربې چې وخوړه هغه دغه دی، هغه افغانستان دی. نن امریکا هغه نړیوال په اصطلاح چې په نړیوال سټیج به ډېر اوچت غږېدلو، نن هغه حیثیت یې لاسه ورکړی دی. زه ایران دې ته یم چې هغه دولتونه لا اوس هم د امریکا د تسلط لاندې او د امریکا هرې خبرې ته په اصطلاح سرخوځي ورسره. هغه په دې معنا باندې چې امریکا نور هغه امریکا نه ده کوي، نو هغه څوک چې نن یې په ګاونډ کې پروت دی، هغه څوک چې په دین کې ورسره شریک دی، هغه څوک چې په کلتور او فرهنګ کې ورسره شریک دی، دا هغه ننګ یې ونه کړه، د هغه څنګ ته ونه درېدلو. امریکا غیر د بیرانۍ نه په نړیواله کچه باندې، بې د غیر بیرانۍ نه، غیر د دې شیطانت نه، دوی په نړۍ کې داسې څه نه دي کړي چې نن د یو ملت راپاڅي ووایي چې امریکا زما لپاره دا څه کړي دي. په دې ځای کې شل کاله د ډیموکراسۍ، د غربي ناولي ډیموکراسۍ دپاره په دې ځای کې څه ونه کړل، دا ملک په بیرانه بدل کړو، دا ملک دغسې فقر ته اخر راوستلو، دلته څه وکړو، موږ ته کوم نعمت راوستلو، غیر دې چې شګو بورې ډکې کړلې او د هغې شاته خپل ځانونه پټ کړي، غیر دې چې سیمټي دیوالونه یې خپلو حامیانو ته، هغوی ته کورونه او د هغې دفترونو ته ودرول، نور خو یې ماته څه ونه کړې، یو دیوال پوخې راته جوړ نه کړلو، یو سړک یې راته جوړ نه کړلو، یو چېرته یو ځای کې یو لس پنځلس شل کیلومتره سړک یې جوړ کړی دی. هغه هم دومره سرد قضیې دي او دومره په اصطلاح د هغې دپاره په غزلې وایي چې سړی فکر کوي چې ټول افغانستان دوی آباد کړ. زه وایم چې امریکا نور خپل نړیوال حیثیت د لاسه ورکړی دی، دنیاواد یې ورور باندې نور نه غولېږي. پس د دې نه امریکا نور فزیکلي په هېڅ دولت جرأت به ونه کړي چې فزیکلي هلته داخل شي. درست سره پس د دې نه به دوی په افکارو باندې کار کوي. هغه کسان او ځوانان یې چې هلته تربیه کړي دي او هغه څوک چې د اسلام نه بې خبره دي، کاغه دې ملک ته راځي تصادفي ډول باندې چې طالب یې ونه پېژني، هغه به د هغوی دپاره په دې ځای کې د غربي ډیموکراسۍ دپاره کار کوي. هغه او که یې وپېژني، طالب یې وپېژني، ولس یې وپېژني، باید بې ته ملک ته ولېږي، ځکه دا ملک همدې ډیموکراسۍ د خراب کړلو همدا ملک. تاسې وګورئ نن زموږ استاد چې یو تعداد سری په کابل کې راپاڅېږي، سرلوچي او خپېلوچي لګیا دي، مظاهرې کوي،
مقابل کې هغه چې با حجاب محجوبې ښځې را پاڅېږي وایي چې تاسې د غرب کسان است او غواړئ چې ځان ته کیسونه جوړ کړئ. ګوري جامع نن دا نه غواړي، اکثریت ګوري په مقابل د دې هغه ښځو کې چې هغه مثلا شل دېرش ښځې په مقابل کې په سنونو ښځې راووتې په مزار کې، دلته په بلخ کې، په دې ځایونو کې، هرات کې دا راووتې، او دا د دوی طرز تفکر او د هغې چې کوم واقع رد کړله په ډېرو مستحکمو دلایلو سره. معنا دا چې دا اولس نور امریکایي نظامونو ته غربي هغه پالیسیانې چې کومې دي هغې ته دا ملک نور فیصله حاضر نه دی چې وی مني، ځکه بس ته شل کاله تجربه دوی ولیدله. شل کاله کې غیر د بیرانۍ نه، غیر د دربدرۍ نه، دوی هېڅ نه، غیر د فحشاو نه چې ملک یې په کوم دغه باندې وده، حتی تاسې ولیدل چې د ارګ بوی د فحشاو دنیا پرې تبصرې وکړلې. دا د دې لپاره شرم نه دی؟ یو ملک چې د په اصطلاح د دنیا کې د حقوقو بشر په اصطلاح د سردمدار ځان ګڼي، چېرته چې مثلا یو ملک کې د ښځو په حقوقو باندې هلته مثلا حقوق نه ورکولی کېږي، دی وایي چې زه مالته بشري حقوق حمایه کوم. د څومره د کوم ځای کې د بشر حقوق حمایه کړي دي؟ د بشر حقوق همدا ته وایي چې زه ته په مدرسو باندې په مسجدونو باندې بمبار کوه. بشر حقوق همدې ته وایي چې دا پنځه دېرش زره پنځه دېرش میلیونه ولس یې نن پیسې ورته بلاک کړی دي، نن هغه په اصطلاح په دې حالت کې دغه کړی دی. زمونږ تجارت، زمونږ لوی تجارانو مالونه پیسې نشي انتقالولو چې مال راوړي په دې ملک کې آسانی شي او زما غریب او امیر دواړه ترې استفاده وکړي. همدې ته د بشر حقوق وایي. مطلب دا دی چې د بشر حقوق هغه دغه وایي، دا یهودیان وایي، اسرائیلیان هغوی وایي چې دا مسلمانان عیسویان چې دي وایي دا داسې دي لکه یو حامله ښځه چې خپل کور کې ناست یي او میړې ورته ګټې راوړي. وایي موږ هم هغه حامله ښځې ته ورته عیسوي او مسلمانان دا وایي زمونږ غلامان دي، دوی ګټې موږ ته راوړي، موږ ناست یي، موږ ته خورو. چېرته وایي ورشئ هغه ځای ته ورشي چېرته پیسې دي ترنه راغلی کوي په هر شکل، چېرته ورشي چېرته تمدن او دغه چې په اصطلاح د هغوی په فکر باندې یعنی اسلامي تمدن هلته پلی کېږي هغه ترنه شور کوي، ورشئ دا غربي تمدن هغه ځای ته ویسئ. هلته د بشر د حقوقو معنا، د ښځو د حقوقو معنا دا څه معنا لري چې ستا په ولس کې، ستا په وطن کې یوه ښځه د زغالو په سکرو کې تر ماښام پنځو بجو پورې هلته کار کوي په زغالو سکرو کې، ماښام چې راوځي یو سترګې او غاښونه یې سپین ښکاري، نور سړی ته نه هېرېږي. د حقوق بشر همدې ته وایي هغه ښځه، د هغې فزیکي حالت دا ایجابوي چې هغه دې د پنځو روپو دپاره چې مجبوره ده لاړ شي هلته کار وکړي. یا هغه ښځه چې د عزت خاونده، د چا لور ده، د چا خور ده، د چا ښځه ده، چې هغه راځي د یو کلچه صابون دپاره لس وارې تلویزیون په صفه باندې راوځي او ځان لوڅ کړي او صابون په ځان ووایي چې ښه زګ وکړي او دنیا والې واخلي. همدې ته د بشر حقوق وایي. همدا دې د حیثیت د ښځې ساتلی دی. که تا د ښځې حیثیت ساتلی نو تا به په افغانستان کې اول زمونږ د ادارې د مسلمانان به دې پرېښي وای چې د خپل اسلامي ارزښتونو اصولو او د ملي ارزښتونو اصولو په چوکاټ کې دا جامعه جوړه شوې وي، نه به تا ته نن ضرر وي، نن به ته مثلا تا به دومره پیسې نه مصرفولې، ضرورت څه و تا به ما سره دا کومک کړی وی چې زما دا جامعه په هغه تمدن خواته تللې وی چې زما د خور مور او زما د عیال مثلا عزت پکې خوندي وی. تا خو هر څه زما نه واخیستله، فقر ته دې م راوستم، بې عزته دې م کړم، په فساد کې دې مخته کړم، په چور او چپاول دې مخته کړم، دا ټول دا خو ستا سوغاتونه چې ماته دې راوړه، سپین چکونه راغلله، پیسې ټولې همدې ویوړلې. تاسې وکتل د امرالله صالح د کونه څومره پیسې ووتلې او دا نورو څومره ویوړلې مخفي طلاګانو پورې، د خښته د طلا خښتو پورې دوی په کورونو کې ووتل. دا نور بشر نه، دا حق دا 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 پیسې چې راغلي یوازې د امرالله صالح په نامه یا د اتانور په نامه باندې راغلي وو چې هغې په بلډنګونه او سرینه او د تیلو ټانکونه جوړ کړل. همدې ته وایي د بشر حقوق. زه وایم چې اصلا امریکا په هېڅ خپل تعهد باندې، زه دا خبره همیشه کومه چې امریکا هېڅ وختي جګړه چېرته ګټلې نه ده. دا خبره زه همیشه کومه چې امریکا ګوري په ویتنام یې حمله وکړله د دې دپاره چې دنیاوالو ته وښیي چې ګوره د شرق خلکو زما د قومندې نه به خواته نه ځي. لاړه په لرې ختیځ کې، هلته په ویتنام حمله وکړه، شپږ پنځوس زره عسکر یې د لاسه ورکړه، هغه یې ووژل، درې لکو پورې زخمیان په اصطلاح ورته سوغات شوله، هغې ډېر بې شرمانه شکل راوتخلېدله. لاړه په کیوبا کې په دغه باندې حمله وکړه، فیدل کاسترو باندې، هغه ورته دیارلس تیاری او شپاړس کشتۍ ورته په بهر کې غر کې تیاری ورته وویشتلې، بیا د کیوبا خواته په خیرونو سترګو مخ وانه اړولو.
همداسې عراق او سوریې ته راغلی، همداسې افغانستان ته راغلی. په کوم ځای کې د جګړه ګټلې ده، په کوم ځای کې د هغه ولس ته نعمتونه ارزانې کړي دي. نو په دې خاطر زه وایم چې امریکا باندې نور څوک دغه نه کوي، هر څوک چې پس زموږ مشران هم په دې باندې وغولېد، اخرې داسې تنهایې پرېښودل چې اوس ټول په دوبۍ کې ډېرې نه امریکا ته تللی نه شي. دا خو هماغه څوک چې د هغوی په اشاره باندې، دا هماغه څوک چې د بی پنجاودو د تیارې د بمبار لاندې راوست او په چوکۍ باندې کېنول، د ولس هغه معزز خلک، د ولس دردمند خلک، هغه ته چا چوکۍ ور نه کړل چې هغه د ولس د ملت خدمت وکړي. دغسې خلک یې راوستل، نه پورې چور کا خیر، د ده نه مخکې بدنام شو او خپله مخکې بدنام شو. استاد لوګره صاحب، تاسو ته راځم. اواغیز به څه د اوسني دغه جوړ شوي کمیسیون چې په اصطلاح باندې غواړي هغه خلک چې په اصطلاح بانفوزه دي او هېواد بهر دي داخل ته راوړي، ملي یووالي دپاره او د په اصطلاح د متحد کېدو په خاطر، تر څو په نظام کې پرمختګ رامنځته شي؟ حلیمي صاحب، یو څه چې ډېر مهم دي، دغه کمیسیون هم دا دنده لري او په صورت عموم نظاموال چې کمی دي، چې دا اوس دولت داران دي، حکومتوال دي، موږ به هغه وخت د دې شفاف په تمه شو چې موجود نظام د دوستم، عطا، محقق، اشرف غنی، عبدالله همداسې چې راپره کې او بیا دا واړه واړه چې په دې جغرافیه کې هم دي، د دېو بدیل په دې ملت کې شته دی. د دېو بدیل د تاجک دپاره چې دی وایي چې زه دوستم، وایي چې زه ازبک یم، همدازه ازبک یم، په تاجکو کې نو د عطا نه بل بدیل شته. همداسې د دې پنجشیریانو چې دي، نور بدیل موږ په تاجک کې لرو، په ازبک کې لرو، په هزاره کې لرو، او د دې نه ښه، ځکه دا خو یوازې د بانفوزه شخص په حیث دی. په دې ټولنه کې تر اوسه پورې د ځان نه کار اخیستی دی، ځکه ملت ته خو کومه ګټه دین نه رسېدلې. موجود نظام باید د دې د افغانستان په جغرافیه کې بدیل خلک پیدا کړي، تر څو دا بدیل خلک د تاجک، ازبک، بلوڅ، نورستاني، یماق، پښتون، د دې ټولو دپاره د اعتماد وړ خلک شي او دا خلک بیرون پاتې شي. که چېرته دلته موږ بدیل پیدا کړو او په نظام کې سره یو ځای کړو او د نظام د پرمختګ دپاره دې کار واخلو، ته باور لره چې امریکا به دې هلته خوله وازه ناستی او دا خلک به بیرون پاتې شي، ځکه په دې خلکو باندې دا ملت حساب نه کوي. دا زه نه وایم، دغه تاجک یې وایي، دغه ازبک یې وایي، چې دی هسې لاپې وایي چې یاره زه مقاومت جوړوم، زه به مقاومت کوم. دا هغه څه دي چې د دې مقاومت په وجود کې موقع بل چاته ورکوي، بل چاته موقع ورکوي، تر څو هغه نور ناورینونه رامنځته کړي. د ده لپاره په همدې کې ګټه ده چې دلته جګړه وي، دلته وژنه وي، دلته انسانان مړه شي، خو د موږ دپاره خو دا ګټه نه ده. که موږ نور د جګړې ستړي شوي، زموږ د امارت نه تقاضا دا ده چې په تاجک، ازبک، پښتون، بلوط، نورستاني، یماق، پشهیي، په دې قومونو کې استعدادونه راټوکېدلي دي. دا خلک د دې بانفوزه خلکو نه تېر شي، راځئ په دی کار وکړو، تر څو دا د دې خلکو دپاره د خدمت مزدل وګرځي، دی به بیرون پاتې شي. فکر کوو لوګره صاحب چې داسې انګېري چې اسلامي امارت اوس د کادرونو د خلاص سره مخ ده، ځکه غواړي دوی بیرته مثلا جذب کړي، که نه دلته هغه سیاسي اړتیا نړیوال فشارونه د دې باعث کېږي چې بالاخره یو قدم داسې پورته کړي چې یو څه اعتماد سازي وشي. حلیمي صاحب، دوستم قدر نه و، زه تورن هم چې دوستم ملیشه شو. زه په لومړۍ لیسه کې کاتب شوم او دوستم مارشال شو. ته فکر وکړه، ستا په دې نولسو په دې شلو کالو کې دلته قدرونه زیږېدلي دي. اول دا ته مخامخ ما ته ناست نه، ما پوښتي دغه خلک چې دا دلته اوس موږ دې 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 ټولنې زیږولي دي، دې ټولنې وپالل، دې ټولنې وروزل، دا د نړۍ په سطح خلک دي. خو یوازې څه شته ضرورت دی چې موږ باید په اعتماد وکړو. اول موږ ځان وپېژنو، نظام ته وایم، اول ځان باید وپېژنئ تر څو خپل ملت وپېژندلی شئ. کله چې موږ ملت پېژنو، او بیا دې ته ضرورت نشته چې ته نړیوال به تا په خپله پېژني، چې تا خپل ملت وپېژنه، ځان دې وپېژنه، ملت پېژني. نړیوال مجبور دی، ځکه چې دلته جګړه نه وي.
دلته د فقر د راقابو کول د پاره من ګامونه اخلو نړیوال مجبور دی چې دلته داسې پروژې تمویل کړي چې هغه خپلې پیسې دلته مصرف کړي او موږ دپاره کار موږ ته استفاده کولی شو هغوی ته استفاده کولی شو خو اوس نړیوال دوی ته په دې پوهېږي چې یاره دا هغه خلک دي چې یوازې جنګ خوښوي دوی پرمختګ نه خوښوي او موږ خو دا اراده ما مخکې په خپلو خبرو کې ویلي چې موږ هڅه کړې ده چې قدرت د زور د لاسه راسره موږ سیاست نه دی کړی خپل جنګیالي ته یوازې نفرت سبق ورکړی دی په لسو کالو کې په شلو کالو کې نفرت سبق ورکوو هغه چې کله خاورې ته راداخلیږي که زه رهبر سمم شم هغه نه راسمیږي ځکه هغه په نفرت کې دی کله چې هغه موږ سموو چې سموو بیا بس د یو بل ناورین او د یو بل یرغل ښکار کیږو نو ښه دا ده چې موږ په عموم کې نفرتونه راکم کړو قابو یې کړو ولسونه سره یو ځای کړو بدیل پیدا کو دو دوستان ما تاو دا دی خلکو بدیل پیدا کو شته دی ځکه ځوان نسل من روزلی دی او آغا بدیل وګرځو تر څو په شهیر امان اعتماد وکړي په نظام اعتماد وکړي تاجکي وکړي ازبکي وکړي او د نړیوال د اعتماد دپاره به هم اول به ځان پیژني بیا و ملت پیژني د نظام د پیژندلو دپاره حلیمي صاحب په نظام باور په نظام که موږ باور کوو نو نظام به په موږ باور کوي اوس که نظام ووایي چې یاره دا ولس بیخي داسې ولس دی چې موږ بیخي لکه دی ته چې ښکاره کیږو یو بل څوک ورته ښکارو نظام باید په خپل داسې نظام داسې جوړ شي چې دی په ځان کې دا ظرفیت پیدا کړي چې په خپلو ولسونو باور وکړي او باور هغه څه دي چې په یو چا به باور کړي او بیا به هغه چې باور دې وکړه بیا نو تعقیبوی که نه تعقیب کوه باور وکړه تعقیب یې کړه چې یاره دا سړی هېواد ته ژمن دی که نه ولس ته ژمن دی که نه زما ټولنیزو او دیني ارزښتونو ته ژمن دی که نه دا تعقیبوه نو ته باور لره چې موږ به د هوساینې طرف ته ځو موږ به د پرمختګ خواته ځو که داسې نه وي زموږ انتقاد په دې معنی نه دی چې موږ انتقاد کوو چې موږ دلته درس اخیستی دی دلته موږ تباه شوي دلته موږ موږ نه دلته په تلاشۍ چوک کې دریشي وتلې ده خو دا دریشي خو موږ دې لپاره نه اغوستله چې موږ دې د چا قدرت وساتو موږ د هېواد د قدرت ساتلو په خاطر دریشي اغوستله دا اوس چې دی ستا اردو ضایع شوې ده ستا اردو تباه کېږي ستا بشري ځواک تابع دی تباه شوی دی په دې باندې باور پکار دی ستا په دغه په ملکي برخه کې په دې باندې باور پکار دی چې نظام په موږ او موږ په نظام باور وکړو تر څو دې حالت نه وشي نړۍ مننه که استاذ بلند الفاظو حل هغه څه ده د اوسني وضعیت د مهار دپاره چې هم اسلامي امارت د شک نه وتئ چې فیصله یو څوک شته دی چې هغوی سره مخالفت کې واقع کېږي هم نړیوال په افغانستان اعتماد پیدا کړي هم ولس په دې باور شي دا نظام زموږ خپل نظام دی نړیوال که په دې باندې حلیمي صاحب باور دغه کوي او غواړي چې افغانستان په دې خلکو باندې چې زه اوس نومونه اخلمه دا حکومت ټول شموله کېږي نو زه فکر کوم چې دا ډېر غلط فکر دی چې امریکایان یې کوي او دا نقصه هم بیخي غلطه ده لکه څنګه چې تېرې نقصې د دوی د افغانستان په رابطه غلطې راووتلې دوستم یو بې سواده سړی د کمونیستي نظام دپاره مبارزه کوله په دې اخر کې مثلا یو چا سره یو ځای شولو د شمال ایلیان سره یو ځای شو او بیا هم د ملک د بیرانۍ او دپاره کار کولو اتانور چې د نهم سنه فارغ شوی دی کوم قدر دی د علمي قدر دی صرف د پیسو د راټولولو کې ښه قدر و ډېر مهارت یې درلودلو ډېر بلډینګونه ډېر ځمکې ډېر سرینه دا یې جوړ کړه ډېر زیات تاسو که مزار ته لاړ شئ زما شاګردان دي هلته داسې سرک او داسې ناحیه به تاسې ونه ګورئ چې په هغې ځای کې د لور او د زامنو په نامه باندې یو دوه درې کورونه نه وي تاسې چې د تیلو ټانکونو ته لاړ شئ وګورئ چې دا د نور دی دا د نور دی دا د نور دی دا ټول همداسې شارک یې چې جوړ کړی دی چې په هغې کې کورونه جوړ کړي چې لاړ شئ وګورئ اروپا کې هماغسې کورونه نه دي لیدلي امرالله صالح دی د امریکا جاسوس و د اولې ورځې نه هغه ټولې دنیا پېژندلو یوې مرمۍ په ار کې د اختر په مانځه کې والوتله لس ګزې خیز ووهلو هغه باندې نظامي دغه یې کړی وو هغه نظامي برخې هغه ته سپارلې وه چې قمندانان یې مقررول دی نظامي و همداسې دې محقق ته لاړ شه مدرسې په ایران کې ایراني مدرسې په افغانستان کې ویلې وه هغه دې علمي قدر و همداسې دې مثلا قانوني دولسم سنه فارغ شوی او د جهاد په جګړو کې یو څو ورځې منډې کړې وې د دغه سره مسعود سره هغه کوم جنرال و هغه کوم مسلکي شخصیت و کومه دې دا دوی ته چې علمي قدرونه وایي
علمی کدرون هم داسې پټ او مستور پاتې شوي دي تر اوسه پورې چې هغې څوک نوم هم نه اخلي. زه وایم چې د دې خلکو په رابطه دې نور دا ولس هم فکر نه کوي او امریکا دې هم دا غلطې نقصې نورې په موږ باندې نه طبیقوي، بیرون نه دې موږ ته کمان نه راکوي، نور پرېږدي دي چې موږ هر څه د خپل افغاني او اسلامي په اصولو کې یو کمان ورسره خپلو کارونو ته ورکړو او دا ماغې په اساس باندې موږ دا خپله جامعه جوړه کړو. ملت نور دا خلک تکړي دي او همداسې خپل ځانونه یې سپک کړو چې وتښتېدل، نور دې د دې په دې دې خاوره کې د دوی ځای نشته دی. لاړ خپل بادارانو ته او ټولې ثابته کړه. تاسې ولیدل چې په اوله ورځ باندې وتښتېدل، چېرته لاړه؟ نوم د هغه دولت نه اخلم. چېرته وتښتېدل؟ چې هره ورځ یې مثلا په هغه دولت ویلې چې طالب د هغې جاسوس دی، طالب د هغې له خوا نه حمایه کېږي، طالب مثلا هغه جوړ کړلو، اوس دا لس پنځلس کسان چېرته لاړه؟ خو هماغه چاته لاړه چې دوی متهم کولو، طالب یې پرې متهم کولو. د سیاسي رسنیو خغلې استاد څیرودستنولوکمیسون کاموي او خغلې غلام محمد لوګر تاسو باندې کوم پروګرام تراغلي د شرق اړه تلویزیون او په امریکا کې د شرق ګلوبل تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو د اوازو غوښنې خبرونه تراتلونکي بلې خبرونه چې بیا تاسو په درنې خدمت کې حاضر یو تاسو په لوي متاسف هم تاسو پرو خوشاله اوسو کال اوسه لولم مالش.